اول نظر چې په بیت الله شریف ولګيږي په دغه وخت کې دعا قبليږي. دغه دعا په وخت کې لاسونه پورته کول شته که نشته؟ د اول نظر چې په ولګيږي په بیت الله شریف باندې دلته لاسونه پورته کول شته که نه؟ نو دغه روایت کې د حضرت جابر ابن عبد الله رضی الله تعالی عنه نه چې چا پوښتنه وکړه چې به سړی بیت الله شریف وویني لاسونه به پورته کوي، دی ورته جواب کې دا وي موږ د نبی علیه السلام سره حج کړی و ګډ، آیا نو موږ پورته کړي؟ نه نم دي پورته کړي، نو لاسو پورته کول نشته. هلته د تحویم را دغه غوره ده چې لاسونه پورته کول نشته. لیکن ملا علي قریدي مرقات ملا هغه بیا دا وی چې نه لاسونه پورته کول شته. ولې دعا د آدابونه دا دي چې لاسونه به پورته کوي. تطبیق محدثینو چا داسې کړی ده، رفع د ایدیو دوه قسمه ده. وروسته را روان دي د استلام د حجر په وخت کې چې سړی لاس نږدې نه ورسېږي نو هغه لیکه مبارکه چې حجر اسود ته برابر ده دغه چې برابر شي د تکبیر تحریمي په شکل لاسونه داسې پورته کړي، بسم الله الله اکبر، لکه سړی چې نیت تړي داسې لاسونه پورته کول نشته. چې نه پې وای راغلی ده دغه معنا داسې پورته کول نشته. لکه د استلام په حال کې چې داسې پورته کول دي داسې پورته کول نشته. چې کوم روایت نه راغلی چې شته هغه داسې پورته کول شته. چې دعا کوي نو د دعا په شکل پورته کول شته، داسې پورته کول نشته لکه دغه چې د لرې نه لاس داسې ورته پورته کړي دغه پورته کول نشته. د دغه نه منع راغلی ده او دغه شکل باندې پورته کول دعا د لاسونه پورته کول شته.